ما ملنگ کا ملغم مرا تو خوشحال سات ستم مرا مرشد میں تائی زستا موری مرشد میں تائی ستائی موری ستا عشق دے ستا شی نصیب عشق دے نصیب شا عشق دے نصیب شا عشق دے نصیب شا سلام میڈم جہانگیر نو تی د گوہر زوڑ چنغول دخو آغا مستا قبیلہ خستا مالدار از وی اغازان سر پا ہوا کا دیو غریب حق والے دیغا اغران پرام جو نشکو لی پاتیشو گوہر نو اغم نپری دما داخو زم غوارم چی تو گوہر پری ندی اغه زمان زمان د زوی جدا کول کوشش کړي دي مشترکه دشمن دا غزم ما ته پتا و چې غیبه التم د شر سره سکټه باندې کړی وی وای سو غواړی تاسو د ګوهر بربادي زغپل زوی دا غې د پنجنه رخلاصول غواړم سمرق امت چه غواڑی ما تا منظوره دا بس زه غواڑم چه زمازوی اغا پا دیکو دیکو دا کورو باسی اگرنه چه ستاسو کارو شو خود دیده پار ما تا غٹه شوڑا پا کار دا د ډیر وخت نه دا سوچ کوم چې دوبې ته لاړ شم ګورې کنه زما غونتې د ټیلنټډ سړي په دې ملک اړو قدر نشته ٹھیک ده اوبه شي بندوبست خو زه هغه د ټولو خلکو په مخ کې شرمېدلې لیدل غواړم واه دښمنی وینه تاسې ته خو زما نیو خاطی زما مطلب دی چې اوبه شي بندوبست بوشی زپ خپل د مکی په تکل کیو ما ستا سرات لو سرا ټول معاملہ کلیئر شو او میډم په بل اور د تیلو چورو زی مواری وستاوی د دیو جزی سارو ما دا گو هر ډیر زیات چالا کدا هر صبح وشی خود ته خپل کار پوخ وکا دا وایا چې پروگرام سا دستا صحیح سلام میڈم ہائے گوہر دنیا خبر کو او می پیجن دی سنگه سنگه دی یاد اکلم تا خو نن سبا دیر یادوم زو او نورم سوگ دی چی تی بلکل هم نی ایرا کڑیو سا پوری سا مطلب ز س
پوی نشوما که خبر اخ خارا شو نو ډیر لری پوری بلاړ شي ازستا میرډ لایف ډیسټرب کول نه غواړم صفا خبر اوګه مال یو د سوال جواب راکا نن هم اوس چې تا د کاشف سره مینه کولا نو سمیر سره د رښتې د پاره دی ولی اقرار وکړو سوا جواب ولی ته هم د کاشف په شان د مصیبتونو ښکار وې یا بل څه خبره وه هسې چې وګورې نو دا منافقت نه دی تا ته نه ښکاري مینه د یو سره او واده د بل سره ګورې ته غلط ګڼې دنیا دا خبره ټیک ده چې کاشف زما ماضي و خو زما حال سمیر دی او زما مستقبل هم هغه دی او زه په خپل حال ډېره خوشحاله یم زه په خپل زړه کې او په خپل کور کې هغه انسان له ځای نشم ورکولی چې چا په زړه کې دوه جدا انسانان اوسیږي ولې وکړه تاسو دا ولې م دروغ وایې ما ته ولې م رښتیا پټ کړو زما خبره واوره پلیز په جذباتو کې څه ګډه وډه فیصله ونه کړي ته ماته دا وایې چې زه تا سره چېرته ملاوېدی شم کیدای شي چې زه ستا په ښه طریقه پوه کړم ته چې څه ګڼې داسې اسم نشته ہلو سمیر صاحب سال دے جہانگیر خبر کوم او دے پی جندما دا گوہر کزن دا وقت ڈیر بیزی ہم بات کی بخبر کو بالکل چی خبر ہے انہیں کی ستاسو دا مطلب خبر دا وہ رہی زتاستا یا سو تصویرونا دل لے گا کہ وقتی نو ویک ہو رہی یقینی دیتا ہے خواخ بدی شی ما ته پتا و چې ته به راځي اشیږې که نه او زه دا ټوله شکان د پوندو نه پیژنم په کار خو دا ده چې ته زما منندویه یې ما د هغه بې وفا اصل مخ تا ته ښکاره کړو ما تا ته مخکې ویلي چې د کارغه نه زیاته هوښیاره ده هغه د ګوهر صرف پیسه په کار ده ړومبی مالا راغه بیا گورا سما خوا کزن دا
چې زمان شونو ستا څنګه کې دی شي تما ته صرف دا وایا ته کاشف څنګه پیژنې کاشف ما غدی د چا په وجه چې زما کوی دن ماته شوې ده ګوره تی استعمال کړې او ولې به نه کوي په سر یې قرضه وه قرضه ختمه شوه تم ختم شوې هغه دواړه ډېر هوښیار دي د هغې ژوند سیټ شو زمونږ د دواړو ژوند اپسیټ شو بس زه په تا اعتبار ولې وکړم دروغ وې ته ولې په سترګو ړوند دي څه هغه تصویرونه تا نه دي کتلي ګوره سترګې غاړې که سترګې ورشه تپوس تی وکا چې ستا په موجودګۍ کې هغه پردو سړو ته ولې تی تا کوي ما سره خبرې کوي نن به په چکر تلی دواړه به شغل میله کوي ستا دا ښځه بد کرداره ده ستا مور یو بد کرداره ښځه وه اے زما غریوان والی نسی ور شغرو نسا اے راستا پستر کو کی خوری چی خپل شنو پسې ګرځي پیدا پیدا با ممالنگ کا ملغم مرا تو خوشال سات ستم مرا مرشد میں تا یہ زستا موری مرشد میں تا یہ ستا یوں موری ستا عشق دے ستا شین سی زما ہجر دے زما شین سی تو بد کردار ہے تو خوشحال سات ستم مرا مرشد میں تا یہ زستا موری مرشد میں تا یہ ستا یم موری ستا عشق دے ستا شین سی سره مینه نه کوي هغه هی هغه خو بل چا سره مینه کوي که هغوی مینه کوي نه صرف ستا دولت سره ماته لګ دا وایا چې ته د سهار نه تر ماښامه پورې ځې چرته ما تاسو ته ویلي خو چې بشرا پی سره ملاوېږم دا هغوی طبیعت ټیک نه و واه بانې جوړول خو دې څوک ستا نه زده کړي جنه ته زما زوی خو بې وقوفه جوړولی شي ځکه چې هغه ساده دی هغه ستا په چالاکیانو پوهېږي نه زه ستا د یو رګ نه واقف یم څه مطلب د دې خبرې دا چې ستا حرکتونه د ړومبنۍ ورځې نه شکمن دي اوس ستا چنغول په تا باندې تیزاب واچول په دې خبره نه پوهېږو پته نشته چې کم کم خلکو سره ملاوېږي چرته چرته ځې اس پته نه لګي ناڅاپه فون راشي او ته هر څه په ځای پرېږدې او یو دم بهر لاړه شي ډرایور ماته داوي
چې ته هغه په ګاډي کې پرېږدې او خدای خبر چې چرته لاړه شي. تاسو ویل څه غواړئ؟ تاسو شک کوئ په ما؟ او بالکل ستا په کردار باندې شک کوم. تا ډېره په چالاکۍ سره زما او زما د زوی په منځ کې فاصله جوړه کړه، خو زه به تا خپل مقصد کې کامیابېدو ته چرې پرې نه دم. لاړه که نه درنه د عشق پیریان په یو گذر. ما تا ته ویلي وو که نه سمیر، زمانه بغیر ستا سوکم نشته. یوم زستا وفادار یم او تا ما سره بې وفایی کوله. روخه ته که نه هغه دروغجنه دوکې بازه بے وفا. نو کور دا سینا دا غوم دا غسی دا ستانا پا پتا حغی ستا بزنس پارٹنر سر آیا شئی کھولے ہو تا خبروں نوی دے. افسوس رازی پا تا باندے پل مخت خو گورا خفشو مدر باندی. ما تا تا ویلی او کنه سمیر چی پا کما ورس تا زما دا پریخو دو سو چوکی مالا دو کرا که ما سرا بے وفائی یو کنو پڑ مخی برا غرزی گی او گورا رو غرزی دیکنه. سمیر اوسم وخشتا راستونشا زوم دلتا یم تاسر خواکی ستا وفادارا صرف ستا. پریده هاگا دروغ جنه دوکه بازه بی وفا. مالا واپس راشا، واپس راشا کنا. مرشد می تایی زستا مورید، مرشد می تایی ستای مورید، ستا عشق دی ستا شین سی. زهر مرام اصل گئی کرم ده هجر زور دی روغ لیوان کرم زماری ذرا پاسے گا استاذ، ضمانت شو
نورین، نورینی جی سیب، گوہر چرته ده؟ سیب گوہر لانلا چرته چرته لانا غا سیب آغا د بی بی جی او د گوہر جگړه شوی وه، نو د هغې نه پس دواړه لاړې. جنگ شوی دی؟ په کومه خبره جنگ شوی دی؟ سیب خبر نه یم، خو گوہر بی بی ستاسو دپاره یو خط پریښی دی. چرته دی لیټر؟ زیر وړمه سیبه. زمانی نه اسکی لنیشتا ولی چا غټول پردی دی تاسو نه گله زکه نشم کوله چې تاسو ورځي او شپې جدا دی. شپې خبره تاسو ته سار یاد نه وي او د سحر کړي لوزونه ماښام تاسو نه هیر شي. زما گله خپل ځان نه ده چې زه دومره قیمتي نه یمه چې زما دپاره تاسو خپل ځان بدل کړئ. کیدای شي دا تعلق هم په تاسو باندې پوچ جوړ شي، که ممکنه وي نو لاندې مې چې کوم ایډرس ورکړی دی هغه حافظ ته یو ځلې خامخا لاړ شي. پاگل خانې والو مالو چھٹی راکړه، راتې ویل شاکرې ته اوس بالکل ټیک شوې. هلته به ډاکټرانو ویل ته د مخکې نه نوره هم زیاته ښکلې شوې، ډېر خیال به راله ساتلو هلته ټولو. زه خپل زوی له نه یم راغلی، زه خبر یم هغه مړ شو. ښه ده چې مړ شو، هغه که ژوندی و نو سبې کړی وي. زما دې دنیا کې نور څوک هم نشته، ځکه زه تاسو لا راغلم. څه پیسې مې پکار وې، ډېرې نه، بس پنځه سوه روپۍ. زه تاسو له چه جوړې کړم، تاسو خو خبرې څومره مزېدارې چه جوړوم زه تاسو له. Thank you.
خبر ووري لك جي ريسبشن باندې څوک شته او جي شته تاسو کې نظر غواړم خا بکواس کې ته زه لکونه روپۍ تاله دل نه درکوم چې هغه آرام خور د خپل ضمانتو کې او بهر دې راشي او څه فایده ده ستا د دې وکالت زما دا لیګل پینل چې چاله زه تنخواګانې ورکوم سبیحه بیبي سیټسان خپل افیس کې په یو معمولي ریسپشنست پوست ساتلې وه سبیحې به د کور په وړو وړو کارونو کې د سوریا مرسته کوله رو رو سبیحې محسوسه کړه چې د سیټ احسان زړه سواندې او ساده واده ښځه د هغې د ماډرن خاوند نه جدا کول ډېر آسان کار دی امپاسیبل هغه خیرات مار له به اوس څوک دومره غټ وکیل کوي معلومات وکړه چې چا د هغه ضمانت وکړو جی میډم ګوهر د هغه ضمانت کړی دی څه ګوهر ګوهر د هغه آرام خور ضمانت وکړو د دې مطلب خدا شو چې زما د قتل په سازش کې دا جنیم شامله ده سبیحه د سیټ احسان پر زړه کې شک پیدا کو آو هغې سیټ ته وویل چې سوریا چې ده هغه یو سړي سره په فون پټې پټې خبرې کوي او ستا په غیر موجودګۍ کې آ سړی ورله ملاقات له راځي آ سړی بل څوک نه د سوریا کشر رور زوما هغه په غوسه کې زما خور له طلاق ورکو او په دیکو دیکو یې د کوره بار کا واوره اوس لاړ شه تاڼې ته او یو بل رپورټ ولیکه چې ما ته د خپل انګور نه د خپل ژوند خطره ده دا جنۍ دې هم په تفتیش کې شامل کړې شي سبیحه په ټول جایداد قبضه وکړه خو په خپله کله مور جوړه نه شوه خو د سبیحه نه د انتقام اور زما زړه کې بلېدو ما غوښتل چې هغه هم زما د خور په شانتې مزور او لاچاره شي خو افسوس گیر شوم او هم نن ګوهر بیبي زما ضمانت وکړو سمیر تی خزی د یوسو پیسو د خاطره زما خور برباد کړه تی برباد کی داسې خزه ژوندې نه ده پرې خپل پکار که زما په وسو نو په مرې به ورته غلی شم خیر دی که بیا په پانسې وخیجما موری بابا موری اوس به د خپل مور نوم نه اخلي ته لاړه لاغه ته یې ما ته حواله کړې شاکرې شاکرې چېرته مړه شوې ته پوزه دې وته خانې کې بند کا چرتا رک شوی ټول نورین نورین مم زر تر زر دی خوارا شا کم زی دی ټول جی نه د سکار نه د روزګار تاسو ټول ملاوی ز ډیر خپویګم ما قتل کول غواړې و جل غواړې ما او تم ملاوی د دې سره که تاسو ټول می دستاسو کشری بیبی سره د دې کور نه پدی کو نه باسلې نو بیا زما نوم بدل کې په جیل کې بم سیزم یو یو به جیل ته لیږم زه یې لرې شئ د دې ځای نه رک شئ ځه ته سله دلته ولاړې ځه ټول ملاو یې ډېره ښه پته ده ما ته بد
بدبخته ټول ملاو دي. ستاپه سمیر سا سبی بیگم تا ته خو دولت پکار وو پیسې پکار وې او ستا په برخه ورسېدې. زما په برخه خو سمیر پرېږده. او هغه خو ما بچ کړی دی. دې ټولو بدو نه سبیه بیگم تا ګورې نه هغه څومره ښکلی ښکاري. ډېر ښایسته ښکاري هغه. بیخي زما په رنګ حسین. سبیه بیگم ما خو تا ته هر څه وویل خو ما سره یې اولوز وکړه. ما چې تا ته دا هر څه وویل ته به سمیر ته نه وې. دا هر څه سمیر ته نه وې. هغه ما سره ډېره مینه کوي. هغه ته دا هغه ته نه وې. دا هر څه ما سره وعدو کا. ما سره بس دغه یو وعدو کا. ته به هغه ته دا هر څه نه وې. زه برداشت کولی نه شم. د هغه نفرت نه شم برداشت کولی. زه هغه خو ما سره ټولو نه زیاته مینه کوي. او رښتیا خبره ده. زه هم هغه سره ډېره مینه کوم. راځئ باجی وګوره څوک راغ. باجی سترګې وغړوې وګورې څوک راغې. سمیر راغې ستاسو زوی. باجی سمیر تاسو پسې راغلی دی. باجی سترګې وغړوې. باجی سترګې وغړوې. باجی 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 دومره زنده لګی چې تا اے باجی بس وی سره کوم ملو شی وی کنه. باجی دغه څوکړه باجی په جون کې کور سره ملاو نه شوی. د مرګ نه پس ور سره ملاو شوی. Thank you.
سیوی میم دی نو سمان نفرد دی دی ٹکی نا ما تا تویلیو چی مال با دوکن را گے گوھر ما سر بی وفائیو نگی پرشن Samir,